ناوړي هیڅ پروا د چا نکړي مرګ زمزلو ناوړي مرګ زمزلو ناوړي مرګ زمزلو ناوړي مرګ سره ګلو ناوړي مرګ ګلاب ناوړي هیڅ پروا د چا نکړي مرګ زمزلو ناوړي مرګ زمزلو ناوړي مرګ زمزلو ناوړي نګور ارمان غچا نګور تزوان بډا نګور ارمان غچا نګور تزوان بډا نګور تزوان بډا مرګ را ژوي ګلان علماء بیانونه خپل خدما ډیر محترم او ګران قدر رول جناب الحاج شمس الرحمن شمسی سے زمانو وارشت رشتیا خبری مانا خبری نکیگی حضرت زی او خبر استاس اما خبری تلک متوجه شے ضروری خبر در تکو حضرت مانا غلام احمد صادق سے زمان دیر قریبی لقدر رو پشاد کیو دیر نزدی محبت زمان در سر در زمان سر اصولو دیمخ کی تشریف راولو مالا التناس تورا سرا بلش پی پٹی لکن نتا خبری اپڑی پی دیر خلق غوالی چی تزدیت منکی پروگرامونو لراش غتنا جوڑے نو بس دسی خلق خراب دی مرگرو زمارو یا وقت خبر کو او دیکی بما سر طول مرگرتیا کوئے دا حدیثو مطابق خبر کو حضرت مولانا غلام احمد صادق سیب کی سنگ صادق لقب امدق سیو د زړه او د خپل کنکشن یو وو د دې زګوي ورکوما چې سبا په زړه به په خپلې چې سبا په زړه په خپل حکما کې به غلسی د مخامخ به راته وي صادق النیو یو دویم لا يخاف في الله لومه لائم د خدای د دین په خبره کې د چا پروا نه در ساتل هر وخت کې حق خبره کړی دا شیخ الحدیث همو د بخاری او د مسلم شریف شیخ التفسیر همو او حق دو عالم همو لوی محدث مفسر کتابونه لیکلی دی ته پاتې شو تفسیر ته پاتې شو او د احادیثو مبارک او درس به کړي بیگا وفات شو علماء رال زمونگا تدالوم حقانی محتمیم سے مستاذ العلماء والمحدثین شیخ الحدیث حضرت مولانا انوار الحق سے دامت برکاتو ہم عبیب انسو خبری فرمائی تو یو خبر اکی در زلر مما سرم اگرتیا کوئے مونگ دادی خبر شہادت او گواہی ورکو سی مولانا غلام مصادق سے یو سوچاو رشتون مومن عالم شیخ الحدیث و شیخ التفسیر تول بگواهی ورکو رسول اللہ مبارک فرمائے تو کسان چیم چال گواهی ورکی تو کسان ام زارت جلت تتو انسان خپلو وارثان د کوم د طالبان شاګردان ټولې وارثان دي روحاني تین د پاره بار میدان خبره کړم لږ سړی په میدان ولاړ انسانو انسان دی زمارو دی کې به د مومن دی چې صاحب ډېر خلک وي او قومي اسمبلی ممبر پاتې دی انسان دی که چاہتے استغویلی یا چاہتے حق پہ پاتی یا سی طول معاف کے بہر اللہ رغت وہاں دل شیخ سے حسن مولانا شیخ الحدیث مولانا انوار الحق